خاص دعوت دغه موز د پاره ده ځکه په دغه وخت کې وس د موز ټایم ده نو ځکه هغه د موز د پاره دا اعلان کوي دا نوري موضوعګانې خو پکې زمنن بیا په خپل داخلي کې دا نوري پکې په خپل راځي ټول اشارات دی په خپل پکې دا به راځي چې هغه نور داسې عبادتونه دي چې هغه انسان لپاره د فلاح ذریعه ګرځي خو خاص کر مونځ دا هم داسې یو عبادت ده چې د دې په وجه باندې انسان ته فلاح ملاویږي خو شرط دا دی چې دا مونځ مونځي دې وجه نبی علیه السلام د دې مونځ فضیلت بیان کړی دی علیه الصلاة والسلام نبی علیه الصلاة والسلام به مثالونو سره خبره واضحه کوله نبی علیه السلام یو پیره صحابه ته دا خبره وفرمایله تاسو مثلا یو کس دی او د هغې د کور مخې ته یو نهر دی یو سیند دی یو نهر دی هغې کې اوبه روانې دي او دا کس پنځه پیرې په دې نهر کې په دې سیند کې لامبي هل یبقا من درنه شیئ نبی علیه السلام صحابهونو له پوښتنه وکړه تاسو دا خبره ما ته راکړئ ماله خبر راکوئ په دې ما پوهه کوئ چې آیا د دې انسان په بدن باندې به څه خیرې پاتې شي یو کس په ورځ کې پنځه پیرې په یو نهر کې لامبي چې سپا اوبه وي او سپا نهر صحابه وویل چې لا نبی علیه السلام ورته وفرمایله چې پنځه وخته یو کس چې مونځ اودس کوي د هغې به کومه ګناه بیا پاتې شي یعنی الله رب العالمین د انسان ګناهونه داسې معاف کوي دا واړه واړه ګناهونه خو په مونځونو کولو سره هم الله رب العالمین د انسان دومره بخونکی او رحم والا ذات ده چې مونځ وکړي انسان الله رب العالمین یې ګناهونه معاف کوي